بسم الله الرحمن الرحیم. اوس به مونږ په دې کې ویلیو په باره کې خبره کوو چې ویلیو زمونږ سره سره یا ویلیو څه ته وایي. نو په دې کې که مونږ وګورو نو د ویلیو په بیس باندې به مونږ یو څیز ته ګورو چې کم یو څیز ټیک دی زمونږ سره، کم څیز ښه دی زمونږ سره، او کم څیز چې دی هغه بد دی زمونږ سره، کم څیز چې دی هغه زمونږ سره ډیزایریبل دی، او کم یو څیز چې دی هغه زمونږ سره انډیزایریبل دی. په دې دواړو کې چې کله مونږ فرق کوو د چا په بنیاد باندې، د ویلیو په بنیاد باندې، نو دې ته مونږ څه دې ته مونږ ویلیو وایي. مطلب یو څیز له مونږ اهمیت ورکوو، مونږ څنګه اهمیت ورکوو. یو څیز ښه دی مونږ هغې له په خاص څیز باندې څنګه اهمیت ورکوو، یو څیز چې دی هغه بد دی هغې له مونږ په کم په بد دغه باندې ویلیو ورکوو. دې دواړو ته مونږ څه دې کې چې کله مونږ همدا ډفرنس کوو چې دا ښه دی او دا بد دی، او دې له بیا مونږ ویلیو ورکوو، نو همدغه اهمیت ورکوو، همدغې ته مونږ څه وایو، مونږ ته ویلیو وایو. دین علاوه که مونږ وګورو نو په دې کې زموږ سره دویمه خبره دا هم ده چې زموږ سره فرض کې یو څیز دی یا یو دغه دی هغې له مونږ اهمیت ورکوو، نو بیا مونږ څه کوو چې هغې له مونږ اهمیت ورکوو، نو د هغې ټایم به هم زموږ ډېر زیات اکسپینډ کوي. فار ایگزامپل که یو څیز دی فرض کې ته مونځ کې، نو چې هغې له ته ویلیو ورکې، نو ته به څه کار کې هغه مونځ له تا اهمیت ورکوو، نو چې کله ته یو څیز له اهمیت ورکوې نو هغې له به ټایم هم بیا ډېر زیات ورکې. یا نور داسې ستا په ډیلي لایف کې چې کوم نور اکټیویټیز کېږي او هغې د پاره چې دی ته مطلب ویلیو ورکې، نو بیا به صحیح ستا به بیا د هغې چې دی ټایم به هم هغه ډېر وړ. دین له دا خبره کوي چې ویلیو آر آیډیاز دیټ بی ګایډ ټو کوالیفای یور پرسنل کنډکټ انټریکشن ود ادرز اینڈ انوالومنٹ ان یور کیریئر لایک مورلز اینڈ دے هیلپ یو ټو ڈسٹنگوش وٹ اٹ از رائٹ فرام وٹ از دا رانگ. نو دې دا خبره کوي چې دا به ستا صحیح مطلب که ډیلی کم پرسنل تو کنډکټ وګورې، یا مطلب ستا کم د چا سره انټریکشن راځي، یا د نورو خلکو سره راځي، یا ستا په وزي کې انوالومنٹ د چا سره کیږي، نو هغه به په څه بیس باندې کیږي، یا به په مورلز باندې. یا مطلب که ته یو څیز له ویلیو ورکې نو پتا کې بس مورلز مورلز به دی، چې مطلب پتا کې به هغه ایبیلیټي هغه خاصیت به چې مطلب تو یو څیز ته ښه وي او یو څیز ته بد وي، کم څیز چې ښه ده هغې ته به ښه وي او کم چې بد ده هغې ته به بد وي. نو دې مورل چې پتا کې راځي نو دې له به تاسو کوي تا به یو څیز له ویلیو ورکړې، ویلیو سره هغه ستا دین ته ستا دین څه وایي چې مطلب دا کار ټیک دی دا ټیک نه دی، مطلب یو څیز حرام دی یو څیز چې دا هغه حلال دی، دا فرق ته څوک کوي ستا دین تا ته کوي. نو تا به څه کړې تا به هغې له انوارمنټ ویلیو ورکړي، تا به هغې له ټایم ورکړي، ستا به د چا سره انټریکشنز راغلي، ستا چې کوم پرسنل کوم کنډکټس دي تا به هغه اپلای کړي، نو په دغه بیس باندې به تا کې مورلز به راغلي، او هغه مورلز چې کوم دی هغه به یا ښه یا به بد وي. مطلب ښه او د بد په منځ کې چې کوم فرق دی چې ته په هغې کې ښه کې ښه وي او بد ته بد وي، ته په هغې کې ډفرنس کولی شي. دا به صحیح ده به ستا په ویلیو په بیس باندې انفارم یو یو آن هاو یو کین کنډکٹ یور لائف ان دا میننگ فل وے. نو کہ ان کیس دی وے چې په کاتا کې مورالټیز وا، پتا کې مورلز ول، پتا کې ٹرتھ فلنس ول، پتا کې ہانیسٹی وا، پتا کې چې دی مطلب دینداری وا، ایمانداری وا، د پکې نوې تو بس کې تب خپل ژوند چې کم دی هغه چې کم ستا د ژوند د تری دو کم طریقې کار دی بس میننگ فل وے وي. مطلب هغه یو با مقصد زندگی به ستا چې تب په هغه باندې سکی خپل ژوند بچی دی هغه پکې تیری. دین علاوه که مونږ وګورو څنګه چې مونږ وګورو لکه فار ایگزامپل حضرت محمد صلی الله علیه وسلم وکړه، نو هغه څه هغه خپل یو زندگی وه هغه یو میننګ فل دغه ځکه چې پای کې مورلز ول، چې مورلز پکې ول نو هغه به یو څیز له ویلیو ورکړي، دین له ویلیو ورکړي وه، الله پاک له ویلیو ورکړي وه، په هغه بیس باندې په هغه کې مورالټیز وه، ټروتھ فلنس وه پکې، ټرسٹ وردی پکې وه، هانیسټي وه پکې، نو په هغه بیس باندې به سو بیا هغه به هر یو څیز له چې دی ویلیو ورکول او خپله کومه زندگی چې هغه به سو خبا مقصد چې دی هغه به تیروله. دا دین علاوه که مونږ وګورو نو زموږ سره به صحیح کله چې یو څیز له مونږ اهمیت ورکوو نو بیا به صحیح زموږ سره هغه څیز ته به مونږ ډېر زیات ټایم هم ورکوو، چې کله مونږ ټایم ورکوو نو دا به مونږ پس ورکوو، دا به مونږ اصل کې دې څیز ته ویلیو ورکړي، نو د هغه ویلیو په بیس باندې به مونږ دغه کوو. لکه فار ایگزامپل که مونږ وګورو په ویلیو کې زموږ سره دا هم راځي، فار ایگزامپل یو سوسایټي ده یا یو پرسن دی یا چې دی مطلب زموږ سره یو آیډیا ده، یا زموږ سره چې دی یو نور سره دغه اداره ده یا سره ډپارټمنټ دی، د هغې هر یو څیز سه هغې له مونږ جدا جدا یو ویلیو ورکړي. لکه فار ایگزامپل که ته وګورې زمونږ په ایجوکیشن ډپارټمنټ کې چې دی مونږ وایي کے ایم یو کنه، نو هغې له مونږ جدا یو ویلیو ورکړل، زمونږ په مایند کې جدا یو دغه جوړېږي. پینسي چې کوم ده د هغې خپل یو جدا ویلیو ده، د هیرا چې کوم دی د هغې بل جدا یو دغه ده، خو دا ټول څه دی یو بل سره اٹیچ دي، دا ټول بس په کمبائن په کمبینیشن باندې چې دو ټول یو مکس دغه یو په هغه بیس مونږ څه کوو، دې ټول له مونږ یو ویلیو ورکړي، او د هر یو څه دی خپل خپل یو ډیزیګنیشن دی، د هر څه خپل یو اهمیت دی. نو څنګه که مونږ وګورو بیا د هغې نه نور کوم ارګنایزیشنز وغیرہ چې کوم دي کنه، نو هر ارګنایزیشن له مونږ بیا په خپل خپل بیس باندې چې دی هغې له مونږ هغه دغه ورکړي.
ټایپس اف ویلیو چې کوم دي، په ټایپس اف ویلیو کې زموږ سره چې دی اولنی ریلیجیس ویلیو دا، دویم پرسنل دا، بیا کلچر ویلیو دا، هیومنستیک ویلیو دا، اپټمیستیک ویلیو دا، ډیموکراتیک ویلیو دا، او موټیویشنل ویلیو دا. نو دا ټول واس مونږ ډیسکس کوو چې زموږ سره چې دی دا ویلیو ساتوي، او یا چې دی مطلب دا ولې چې دی په نرسینګ کې دا ویلیو ضرورت ولې دی. نو دا ویلیو ضرورت دلته په دې وجه کې ځکه دی کومه ریلیجیس ویلیو مونږ ته پته دی، پرسنل ویلیو پته دی، کلچر پته دی، هیومنستیک پته دی، اپټمیستیک پته دی، ډیموکراتیک پته دی، دا موټیویشنل پته دی. مونږ بس کوو په دې ټول چې دا مونږ په یو پیشنټ یو کلاینټ باندې اپلای کوو، نو مونږ به څه وکړو، مونږ به د هغه چې کوم ډیزایر آؤټکم دی مونږ ته به هغه میلاو شو، کوم چې مونږ ګول غواړو، کوم مونږ ګول اچیو کول غواړو، هغه به مونږ ته د هغې رزلټ چې کوم دی، کوم ایوالویشن چې مونږ کوو، هغه به مونږ ته صحیح 100/100 به راځي. ځکه چې مونږ ته د هغه د هر یو د هغه پته ده. او په نرسنګ کې مونږ هم دغه کوو چې مونږ څه کوو، ډایګنوز کوو، مونږ د هر یو څه تشخیص کوو. نو دغسې به مونږ د دې ویلیو هم تشخیص کوو، مونږ به د هر یو کس جدا جدا دغه کوو، هغه به مونږ راوباسو. وس اول نی راځو ریلیجیس ویلیو. نو ریلیجیس ویلیو کته کومګ وګونو، ریلیجیس ویلیو سره لکه څنګه چې مونږ ورو په اسلام کې، په اسلام کې مونږ یو څه لپاره فار ایگزامپل ویلیو ورکو. نو کله چې مونږ په اسلام کې اوسله ویلیو ورکو، لکه فار ایگزامپل ریلیجیس شو، مذهب شو، ټریډیشن شو، زمو سره نام شول، مور شول، سکرپچ شول، په دې په بنیاد باندې مونږ څه کوو، دل به مونږ ویلیو ورکو. دین علاوه کوم مونږ ورو په ریلیجیس ویلیو کې زمو سره دای کوم مونږ وګورو، یو سس چې دی هغه خدای، یو سس چې دی هغه بد دی، یو کار زمو سره ټیک دی، یو کار زمو سره غلط دی. په دې دوانو کې چې کله مونږ پرخ کو کنه، او دا پرخ مونږ معلومونو، دا مونږ د چا په بنیاد باندې کو، دا مونږ څه کو، دا مونږ د ریلیجیس په مذهب باندې کو. لکه زمو په مذهب کې چې دی مونږ وای شراب سکل چې دی هغه حرام دی، دا زمو سره صحیح دی، یو بیټ کار دی، مونږ ته پته ولګی چې مطلب دا غلط کار، دا ښه کار نه دی. نو دی له ما سو کو دې ته مونږ وای ریلیجیس ویلیو. یا زویم چې مطلب زمونږ په مذهب کې چې دی مطلب حج کول چې دا یو افضل عمل دی، نو دا زمو سره ریلیجیس ویلیو ده. دې ته مونږ سره ریلیجیس ویلیو ورته وایو. دا ریلیجیس ویلیو چې کوم دی، دا به مونږ چا په بیس کو، دا به مونږ ایتیکل پرنسپل، زمونږ سره به ایتیکل پرنسپل دا غي په اصولو کې بدن نه مونږ دا کوو. دې ته مونږ وای ریلیجیس ویلیو. که په ام سی کیوز کې راغی چې ریلیجیس ویلیو ستا، نو ریلیجیس ویلیو هغه ته چې هغه به د مذهب په بیس باندې، مذهب په بیس دی چې مطلب زمونږ په مذهب کې کوم یو څه حلال دی، کوم څه حرام دی. زم چې مطلب شراب حرام دی، دا زما مذهب کې دی، دا مونږ ویلیو نه ورکو. زم چې مطلب حج چې دی یو افضل عمل دی، دې له مونږ ویلیو ورکو. صحیح ده. دین مونږ دوی چې مطلب د الله پاک عبادت کول چې کوم دی، زم کوم مذهب کې شته، دې له مونږ ویلیو ورکو. دا زم سره ریلیجیس مذهب دا غدي ریلیجیس ویلیو ده. یا مونږ وای چې مطلب یو ځګي کې مړې وشي، مونږ د هغه جنازې لاړ شو، مونږ په دې کې ثواب دی، یا مونږ دغه لپاره قبر وکړو، دا زم سره دی ریلیجیس، د مذهب په بیس مونږ څه کوو، دې ته مونږ هغه ویلیو ورکو. پرسنل ویلیو چې کوم د دویم وز زمو سره دی پرسنل ویلیو. نو پرسنل ویلیو زمو سره پرسنل ویلیو اصل کې زمو سره بدای چې په دې کې بهانېستي به پکې، او ټرست پول به پکې، او پېد به پکې کوي. ان کیس دا به سیدا ودا به ډیفاین کوي که په یو کس کې زمو سره پېد او په یو کس کې زمو سره هانېستي او په یو کس کې زمو سره چې دی ټرست او پرسنلی دا په دغه کې دن نه وکنه، په هغه کې ریالیبلټي و، ریالیټي پکې و. نو زمونږ سره بس کېږي دا به زمونږ سره د هغه د کم دغه چې دی پریزنٹ کم پیس دا به زمونږ سره کوي، دنیا ته به شو کوي، مطلب دا به دې سره ریلیټډ کوي. یو کس پرسنل ویلیو تئ، نو هغه به په دې سیزونو باندې ته جج کوي. لکه فار ایگزامپل که مونږ وګورو په یو کس کې پیت دی، په یو کس کې هانیسټي ده، په یو کس کې چې دی ټرسٹ دی، نو په دې طریقه باندې مزون صحیح دې به څه کوي، په هغه بیس باندې به دې خلکو ته او د دنیا ته به دې په هغه نظر ګوري. که اوس په دې کې پرس کې هانیسټي ټرسٹ او پیت نه وي، نو دې به هغه دنیا ته په بل نظر باندې ګوري. نو دی وایي چې مطلب پرسنل ویلیو دا ده. نو پرسنل ویلیو دا هم ده چې مطلب تو په خپل ځاني ستا په مایند کې تو دې بل کس ته څنګه ګوري، یا تو دې دنیا ته په کم نظر ګوري. ځکه که مونږ له ډېرو خلکو نه تپوس وکړو، زه به دنیا ته په یو شان نظر ګورم، بل وته په بل شان نظر ګوري، بل وته په بل شان نظر ګوري. نو دی وایي چې که پرس کې په چا کې هانیسټي ٹرسٹ او پیت پکې و، نو دې به څه کېږي، دې به دې چې څنګه خپل د ځان دپاره سوچ کوي، داسې به بیا د هغه بل دپاره هم کوي. که څنګه دې دا سوچ مطلب د یو کار چې دی دا زما دپاره ښه دی، نو دی به دا سوچ کوي چې دا به دې بل دپاره هم ښه. یا یو کس دی مطلب دی په خپل پرسنل ویلیو دده چې مطلب ته خپل ځان ښه ښکاري، په خپل نظر کې ته ځان یو ډېر زیات ښه او ډېر زیات نیک عمل ښکاري، نو دته به په دې نظر کې به دې څه کوي، دته به بل هم چې دی بیا هغه ښه ښکاري. نو دته مونږ سوی ته مونږ پرسنل ویلیو. لکه فار ایگزامپل که ته وګورې په کلاس کې چې دی زمونږ سره یو سټوډنټ دی، هغه زمونږ سره چې دی ښه دی، او بل یو سټوډنټ دی هغه زمونږ سره بد دی، نو زه چې کله پرسنل ویلیو باندې په خپل ځاني راشم، نو که زه بد یم، نو زه به څه کوم، زه به هغه بد کس ته زه په هغه به زه پرسنل ویلیو ورکوم، ماته به هغه دغه ښکاري، او که پرس کې زه ښه یم، نو ماته به بیا هغه صحیح عبراته ښه ښکاري. نو که اوس په دې کې زه وګورم پرسنل ویلیو، نو دوه سټوډنټان دي، یو ښه دی یو بد دی، دا کوم چې زما سره ښه دی
سیدا او کم چیز ما سره بد دی نو دې دوړ نه بزو کوم زوب په دې به چیزو کله در ویلی ور کوم دې زو جج کوم دل زو اهمیت ور کوم دا به زما سره سره دې پرسنل ویره مطلب زو دې کست په کم نظر ګورم په خنه نظر وته ګورم که په بد نظر وته ګورم دا زما سره پرسنل ویلو ده بل زما سره چې دې کلچر ویلو ده د نوم نه پته لګی چې مطلب کلچر ویلو ستاینو کلچر ویلو زمو سردار کنه چې دا به مونږ د کلچر په دغه باندې په بیس باندې بل کک تو ګورې زمو په اسلام کې زمو سره خلک چې دی اغه نکاح کوي د نکاح بخپل سره سوماتي داغه بخپل سره تور طریقې کاری بیر چا کور ته لاړ شي رښتکه کې داغه خپل سره طریقې کاری بیا چې نکاح وشي بیا داغه نه بعد چې دی واده داغه خپل سره طریقې کاری سره ټریډیشنز دي خپل کسٹمز وغیره اچ کلم غ پالو کو کنه دې ته مونږ کلچر ویلی وایو یا اکثر مونږ وګورو زمونږ رسم ریواج دا دی لکه فار ایگزامپل یو کس چې دی هغه مړ شي هغه جنازې تلل شول دا هغه لپاره قبر کنستل شول دا ټول چې دی یا مونږ په یو سوسایټي کې یا مونږ په یو ځکی اوسېګو او دا هغه سوسایټي دا هغه غرهن سین دا هغه طریقه کار دا هغه هغه ناس ته پاسه څنګه لکه اوس فار ایگزامپل مونږ په سوات کې اوسېګو یا مونږ په سوابۍ کې اوسېګو یا مونږ په کراچۍ کې اوسېګو دا هر ځګي خپل یو کلچر دا هر ځګي خپل یو رهن سین دی که زمونږ سایټ ته وګوري خلک بچ دی وایټ چادرې چې دا هغه یوز کوي که هغه سایډ ته وګورې وایډ به ریډ ریډ یا بلیک بلیک ټاکي به پکې که کراچۍ سایډ باندې وګورې هغه به پین شرټ یوز کوي که نه نو داسې د ډفرنټ دغه چې ډفرنټ دغه نو چې کله مونږ هغه دغه پالو کوو په هغه بیس مونږ هغې له ویلی ورکوو دې ته مونږ سوی دې ته مونږ کلچر ویلی وایو بل چې دی زموږ سره هیومنیسټیک ویلیو ده هیومنیسټیک ویلیو دې ته وایي چې مطلب یو انساني مطلب څنګه چې وایي انساني ناته سي مطلب یو انساني همدردي چې وته کله مونږ وایو که مونږ وګورو د هر یو کس چې دی احساسات دي د هر یو کس چې دی د هغه جذبات دي که مونږ وګورو یو کس ته هغه زموږ سره عجز دی یو کس ته هغه زموږ سره غریب دی یو کس ته زموږ سره هغه لاچار دی او مونږ د هغه هیلپ وکړو د هغه مونږ مدد وکړو دې ته مونږ وایو هیومنیسټیک ویلیو که څنګه ته وګورې څومره چې دا بهر ملکونو یورپ وال دي این جی اوز والا شول یا کم نور ډب ورلډ هیلت ارګنایزیشن چې دي دوی چې څومره انویسټمنټ کوي څومره پیسې لګوي څومره هاسپیټل جوړوي هغه ټول په څه باندې کوي په هیومنیسټیک ویلیو په بیس باندې کوي چې آیا دا هم یو انسانان دي دو ته هم د زندګۍ د اوسېدو د پاره څه نیډز دي څه ریکوایرمنټ به وي څه فیزیولوژیکل به وي څه د دو به څه سیلف اسټیم وي د دو به څه نیډز دي د دو به څه شیلټرز ورکول غواړي دو ته به څه پرووایډ کول غواړي دا ټول چې کله دو کوي او دې ډفرنټ کنټریز کې په پاکستان کې دا این جی اوز والدي ڈفرنٹ کارونه کوي هاسپیټل کولاوي هینڈ پمپ یې دغه کوي سکولونه کولاوي دا ټول په څه بیس باندې کوي دا په هیومنیسټیک ویلیو باندې کوي دې ته مونږ صحیح ته مونږ هیومنیسټیک ویلیو یا که مونږ وګورو یو کس دی چې مطلب هغه مونږ لږ دا په کار چې مونږ د ټولو خلکو عزت وکړو که هغه غریب دی که هغه مالدار دی که هغه مطلب چې دی د هر کس سره مونږ چې دی په ښه بیهیویر سره راشو په ښه خوش اخلاقۍ سره ورسره خبرې وکړو ځینې علاوه مونږ په ښه طریقه باندې علاج دغه وکړو پای کې مونږ ډیګنیټي شو کړو مطلب د هغه مونږ ریسپیکټ وکړو مونږ د هغه کیر چې دی په ایمانداری وکړو په خود مختیاری باندې وکړو د هغه چې کوم حق دی هغه مونږ هغه ته ورکړو د هغه چې څومره عزت دی هغه هغه ته مونږ ملاو کړو د عزت چې کوم وخت دی دین علاوه د هغه د ګروت او د ډیولپمنټ لپاره چې څه زمونه کیږي مونږ هغه ټول پونټ هغه ته پریوارډ کړي ته مونږ هیومنیسټیک ویلیو وایو دا په ایم سی کیوز کې راځي دا یاد ساتي بل زمو سره د اپټیمیستیک ویلیو اپټیمیستیک ویلیو ته مطلب پر امید رهنه مطلب یو کس وایي راځي په خپل سټیسفاید یم دې ته مونږ سره اپټیمیستیک ویلیو ته مطلب پدې کې زمو سره دای چې کله ته یو څه پازیټیو واخلې کنه نو سبا کې مطلب وی سیټ پازیټیو ایکسپیکټیشن اف ادر اینڈ اور سیلز مطلب ته بس کې یو څه به پازیټیو واخلې مطلب د ځان د پاره هم د ښه سوچ کې د بل د پاره هم ښه سوچ کې نو کته وګورې زمونږ په دین کې هم دا دی مونږ وایي چې کم سوچ د ځان د پاره کې نو هغه سوچ به هم د بل د پاره کې ځکه چې د الله رسول د حدیث په هم دی چې مطلب کم سیس ته د ځان د پاره خوخې نو هغه سیس د بل د پاره هم خوخو بیا الله پاک دا هم فرمایي چې مطلب حسد نه دی کول په کار کې یو کس چې هغه ډیر مالدار دی یا هغه ډیر زیات قابل دی نو ته دا وایي چې شکر الحمدلله الله پاک دل کړي معلوم را کنه الله وایي زه به تعالی نور درکم او که ته پر امید کېږي نه نا امید شي نو په دې ځای کې هم بیا راځي الله پاک په قرآن کې فرمایي چې مطلب نا امیدي چې ده مایوسي چې ده یو ګناه دی ته به نا امید کېږي نه ته به پر امید ځان ساتي نو دې سوی اپټمیسټیک ویلیو ورته نو که ته دې اوس د پاره پازیټیو سوچ کې پر امید یې نو ابس کېږي ته به په خپل چې دی موټیویټ کېږي مطلب ستا انټرنل کم دغه چې دی سیلف کانفیډنس هغه بس یوا کېږي چې کله ستا خپل سیلف کانفیډنس چې کم دی هغه سیوا کېږي نو ته بس کې ته به په خپله موټیویټ یې ته به په خپله پر امید یې ته به خپله اپټومیسټیک یې نو ته به ځان له خیو ویلی ورکړې نو په دغه بیس باندې به توسه کې بل لبم ښه ویلی ورکړي نو په نرسینګ کې د دې اپټومیسټیک ویلیو مطلب دا دی چې ته په خپله اپټومیسټیک یې ته خپل ځان له په خپله پر امید یې نو ته بس کې بل به هم ورکړي لکه ستا داسې پیشنټ هم راتلی شي په اسان الفاظو کې ده
چې ته به ټول خلک سکه یا به خوشاله ساتې، ټول خلک به سکه هغه پور امید ساتې، هغه به سکه موټیویټ کې وي. څنګه ته وګورې موټیویشنل سپیکر چې هغه سکه هغه پور امید دی، هغه نور خلک موټیویټ کوي. لکه هغه داسې یو کار کوي، فار اگزامپل ته یو کار شروع کړي او هغه ته د ښې دپاره کړی، خو هغه داسې چې سډنلي هغه اکثر چې دی نیگیټیو وشي، لکه مطلب ته وایي چې زه په دې کې کامیابي تاته میلاو شو، هغې کې تاته ناکامي میلاو شي، نو ته به سکه ته به اپټومیسټک ویلیو ورکړي، مطلب ته به یو پور امیده کوي. داسې خلک هم وي، پیشنټ هم وي، چې هغه به هاسپیټل ته راشي، هغه به یو کار کوي، هغه به د ښه دپاره کوي، خو هغه به غلط شي، هغه ته په هغې کې به هغه ته نقصان ورسي. ته به سکه ته به هغه بیا موټیویټ کوي، څنګه چې موږ په دین کوي زه به خیر دی، په دې کې به ستا خیر نه و، الله پاک چې دی ستا به په دې کې خیر نه و لیکلی، ستا به بل څه کې خیر وي، ښه ده چې په جم دی هغه دغه دا خبرې مونږ کوو. ته مونږ وایي اپټمیسټک ویلیو، مطلب هغه به ښه ساتي، هغه به موټیویټ کړي، څنګه چې د ځان دپاره سوچ کړي، بدې سي د هغه دپاره سوچ کړي، یا په هغه باندې په تا باندې یو بد وخت راغی، ته بې چې زه به خیر دی، دا یو بد وخت دی، دا به تیر شي، ښه وخت به راشي. څنګه چې مونږ وایي امید ساتو د الله نه، کنه نو همدغه شی به هغه پیشنټ ته ګایډ کړي چې زه به خیر دی، ته اوس نا جوړه یې، په بیډ پروت یې، خپه دې خوږ ده یا دې ګوته خوږ ده، دا به ښه شي. پتا باندې بد وخت راغلی، د دې بد وخت نه پتا خو هم راځي، ته مونږ اپټمیسټیک ویلیو وایو. بل چې کوم دې زموږ سره ډیموکراتیک ویلیو چې ته مونږ نو ډیموکراتیک ویلیو ډیموکراسي چې ته مونږ وایو، مطلب دې خبر دی چې مطلب هر یو کس دې هغه ته د جمد کېدو حق دی، مطلب هر یو کس دې هغه ته دا حق دی چې هغه خپل زندگی چې دا په خطرې قبان دغه کې، د دې علاوه چې کوم دې داغه هم دا حق دی چې مونږ پاغه باندې یو کار چې دې په زور باندې ونه کو، دا به داغه خپل پیسې لی بای سیلف به دې هغه اخلي، سدسي ډیسیژن به دې هغه اخلي، چې پاغه کې مونږه انټرفیرنس بنه کو، ځکه چې دې خود مختار دي. څنګه چې مونږ وایي جمهوریت پاکستان کنا، نو جمهوری اصل کی وای ست د جمهوری د ډیموکراټیک مطلب سره ډیموکراټیک ویلیو دا چې هر یو انسان ته حق خپل اصل دی د ژوندۍ د پاتې کېدو حق دی، وته د دین علاوه کوم غوړو چې کم یو سیز هم دی، نو مونږ هغه په هغه باندې په زور نشي پلی کولی، مطلب هغه ته پوره پوره حق دی چې مونږ دا وګورو. لکه څنګه چې مونږ وګورو زمونږ پاکستان دی، د پاکستان جنډه د سپین او شین دغه چې پکې دی، کنه د دې مطلب دا دی چې زمونږ په ملک کې د مسلمانانو نه علاوه نور مذهب والا خلک چې دی هغه هم په دې کې پاتې کېدی شي، بغیر څه د یری ترهی نه، بغیر څه د پورس نه، بغیر څه د نقصان نه، او هغو چې څنګه دوته عزت ملایږي په دې معاشره کې، په دې ملک کې همدغسې به هغو ته هم ملایږي، مطلب ایکویلیټی وي وته. نو په دې ځای کې دی هم دا خبره کوي چې ډیموکراټیک ویلیو دا ده چې هر یو کس چې دی هغه بس به خود مختار یې، به خپله فیصله په خپله باندې کوي، د یو کس له هم دا دغه نشه چې هغه دغه په کار کې دغه وکړي. هر یو کس چې کوم دی هغه له په کار دی چې هغه د بل کس چې دی هغه عزت وساتي، او د بل د عزت سره چې دی هغه سره لبي ونه کړي. هر یو کس چې دی ویلی وکړي، مطلب یې دا دی چې مطلب د هر یو کس دپاره به قانون یو شان دي. دا به نه چې د غریب دپاره به یو شان قانون وي، د مالدار دپاره به بل شان قانون وي، د ډاکټرز دپاره به یو شان قانون وي، د نور کم چې دی دغه چې کوم دي دا مذهب والی، یا مطلب نور کم زموږ سره چې سیکان شو، دغه دپاره به نه. ډیموکراتیک بریج مطلب د هر یو کس دپاره به ایکول قانوني کې، هغه په هر لحاظ باندې. نو په دې ځګي کې د ډیموکراتیک ویلیو مطلب دا راکه پم سکیوز کرا چې ډیموکراتیک ویلیو تاسو ویلی ویل دا، نو ډیموکراتیک ویلیو مونږ په دې وایي که پرس کې یو کس راشي هغه زموږ سره غیر مذهبي، نو هم به مونږ دغه کیر ساتو، که یو کس چې دی هغه زموږ سره توري هم به مونږ دغه غشن کیر ساتو، که یو کس زموږ سره مالدار وي غریب وي هر څنګه چې خدا غا کیر چې مونږ کم ساتو کنه به مونږ بالکل سیم ساتو، پک مونږ ایکویلیټی کو، مونږ به ایکویلیبرم ساتو، مونږ به پاغه کې سیده ټروتفولنس به کو، مونږ به چې پای کې ایمانداری او دینداری به کو، او د دین علاوه چې کم دین بل غټه خبر به پکې زمو سره دی چې د دې دا خبر وکړي چې مطلب دیو د پاره مونږ جدا پروتوکول لیکو، د بل د پاره مونږ جدا. لکه تاسو وګورئ په هاسپټل کې چې ستا اکثر فیملی ریلیټډ راشي هغه په یو شان روم کې دغه کې، چې هغه نه بیا په بل شان کې دغه کې، یا ستا میل مرا شي هغه د پاره یو شان دغه، یا چې کوم هغه نه نو بیا دغه د پاره بل شان. دیو دا خبره کوي چې مطلب هر یو پیشنټ چې دغه سره پاره سوپیریر دی، هر یو پیشنټ له بچی دی پریارټي ورکي، او هر یو پیشنټ ته بچی دغه پوره پوره حق ورکي، دغه سره بس زیاتې یا دغه به سره نه کې، مطلب ایکویلیټی برا کې. ځکه چې د نرس مطلب هم دا دی کیر پرووایډ کول، د نرس مطلب دی نرشمنت کول، دا هغه بس کار کوي آی کې بدې داسې ژوند ته نه ګوري. لا بل چې کوم دی زموږ سره په دې کې بل چې دا موټیویشنل ویلیو چې کوم زموږ سره، نو په موټیویشنل ویلیو کې چې کوم دی زموږ سره چې دی کومګه وګور، دا به زموږ سره صحیح، دا زموږ سره چې دی یو پرسنل دغه دی را سره انټرنل او ایکسټرنل سټیمولیشن دی زموږ سره، یو ډیزایر دی را سره. لکه فار ایگزامپل کومګه وګورو په موټیویشنل کې،
موټیویشنل ویلو دی ته چې مطلب یا مونږ انټرنل یا ایکسټرنل چې کوم زمونږ دنه په باډي کې موټیویشن جوړیږي، لکه مطلب انټرنل وسله زما کوم سیلف کانفیډنس چې دی، چې په ما کې انټرنل سیلف کانفیډنس وي نو زما به ایکسټرنل دغه هم برابر وي، چې ایکسټرنل زما برابر وي نو زه بس کې زما به سیلف کانفیډنس چې دی هغه سیوا کې، چې کله زما سیلف کانفیډنس سیوا شي نو د هغې سره به زما کیسه کېږي موټیویشن به راځي، کله د هغې سره په ما کې موټیویشن راشي نو زما کوم ایبیلیټیز چې کوم ده هغه ایبیلیټیز زما سری هغه به سټیمولیټ کېږي، چې کله هغه زما سره سټیمولیټ شي دقې ته مونږ سوی ته مونږ موټیویشنل ویلی وایي، لکه فار ایگزامپل که مونږ وګورو په ښه طریقې سره سبق ویل، نو په ښه طریقې سره چې مونږ سبق وایي نو مونږ د څه لپاره وایي، مونږ وایي چې راشه په ښه طریقې سره زه سبق وایمه زه به ښه های مارکس واخلم ما ته به په ښځګي کې جاب میلاو شي، چې په ښځه کې جاب میلاو شي زه به د پیشنټ کیر کوم، چې زه د پیشنټ کیر کوم نو زه به څه کوم چې زه په خپله موټیویټ یم، زه په خپله باندې ګروم یم، زه په خپله باندې کانفیډنس زما سیوای نو زه به د پیشنټ کیر هم په ښه طریقې باندې کوم، زه به هغه هم موټیویټ کوم، هغه به هم زه د خپل بیس باندې دغه ورکوم، او ځینې علاوه که مونږ وګورو نو بیا به سی چې زه خاص تعلیم وکړم خاص سبق ویم نو بیا به زما دا دغه چې زه یو پیشنټ له ښه علاج وکړم، چې زه ښه علاج کوم نو د هغې لپاره به زما ګول دی چې ما ته په یو ښه هاسپیټل کې جاب میلاو شي، چې په ښه هاسپیټل کې جاب میلاو شي نو ما ته به سی زما ګول به چې دی هغه به اچیو شي، چې کله زما ګول اچیو کېدل دغه ته مونږ سوی موټیویشنل ویلیو ورته مونږ وایي، ځینې علاوه که مونږ وګورو که یو کس دی پرس کې هغه ښه کار وکړي په کلاس کې یو سټوډنټ دی هغه های مارکس واخلي نو هغه مونږ سو کو هغه مونږ موټیویټ کو، نو چې هغه مونږ موټیویټ کو نو هغه موټیویټ کېدو سره څه کېږي دغه کم ایفورټ چې کوم دی هغه سیوا شي، دغه کم د سټڈی دغه چې وو هغه سیوا شي، ځکه چې یو سټوډنټ دی هغه های مارکس والی تو هغه له موټیویټ کې هغه له شاباسي ورکړي هغه ته دغه ورکړي یو موټیویشنل ویډیو ورته پرووایډ کړي دغه کم د سټڈی ایفورټ چې کوم دی هغه نور هم سیوا شي، کله هغه سیوا شي دغه ګول سو دغه ډیزایر سو دغه ډیزایر دا چې ما زه په کلاس کې ښه پوزیشن والا ما ته ټیچرز یا ټول خلک چې وایي چې دی قابل دی نو دغه ګول څه شو هغه مې چیو شو کم چې ډیزایر ګول هغه د پوره شو، چې کله هغه پوره شو نو دی به څه کېږي دی به په خپل دغه کې بیا څه کېږي نور به هم پای کې دی امپروومنټ کوي، د چې په کم سبجیکټ کې های مارکس اغستی نو دی به د هغې لپاره نور هم سټرګل کوي او محنت به کوي ښه به ځان سیوا کوي، نو هم دغه مطلب دی د موټیویشنل ویلیو مطلب په دې ځای کې دا دی چې که زموږ سره یو کس دی چې هغه زموږ سره چې دی په نرسنګ کې دی دغه نرسنګ دپاره هغه دپاره دا په کار وي چې هغه به څه کوي په خپله به موټیویټ دی هغه به خپل چې دی سیلف کانفیډنس سیوای، چې کله د هغه سیلف کانفیډنس چې دی هغه سیوای دی برابر دی به څه کار کوي دی به انټرسټ اخلي په څه کې کمیټډ ټو ا جاب دده به انټرسټ صحیح دی به دی به چې مطلب ما ته په یو ښځې کې جاب میلاو شي، چې کله ورته په ښځې کې جاب میلاو شي دی به څه کې رول یا سبجیکټ آر ټو میک ان د ایفورټ ټو اٹین ان ا ګول دی به څه کار کوي، څنګه چې ما ته دا خبره وکړه چې ده په ښځې کې جاب میلاو شو دی به څه کوشش دی به چې زه اوس دی خلکو له په طریقې باندې علاج وکړم دی به په طریقې علاج ځکه کوي چې دی په خپله موټیویټ دی نو دی بسکه دا غیر علاج بکوي، کله دی علاج کوي نو بس کې دا چې سمره ډیزایر ګول دی هغه ټول څه شول هغه دا اچیو شول هغه دا اټین کول، دا زموږ سوال دا زموږ سره ټایپس ول د ویډیو ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې به بیا مونږه ټایپس اف ویډیو چې دا هغه به مونږه ډیسکس کوو دی زپوره.